السلام عليكم سيدي چې د تویل چې کورس ورته پیل نشي ختمه نو په نیکسټ ویډیو سره هم نن داري حاضر یم او موږ SLO Based بایولوژي چې کوم دی کورس سٹارټ کړی دی په دې کې نن چې کوم ټاپک زه کوم دا انتهایی امپورټنت دی دا اکثر پیپر کې MCQs کې شارټ کوېسچنز کې راځي نو ټاپک زما سره چې کوم دی هغه دی سیل تیوري پیپر کې چانسز چې کوم دی دا ډېر زیات دي ٹھیک شو ډېر په توجه سره چې کوم دی په غور سره د ټاپک ته ګورئ سیل تیوري څه شي دی کرن تاسو ته پیپر کې چې کوم دی راغی چې رائټ مین پوینټس اف سیل تیوري تاسو بهر کې ډایرکټ د سیل تیوري مین پوینټس د لیکي اول به تاسو کې ډیولپمنٹ اف سیل تیوري اول به تاسو کې ډیولپمنٹ اف سیل تیوري دا به تاسو یو هیډینګ ورکړئ او د ډیولپمنٹ اف سیل تیوري کې چې کوم دی تاسو وسولېږئ تاسو به ولیکئ چې سیل تیوري واز proposed by two German biologist اول به تاسو ته ولیکئ چې سیل تیوري چې کوم دی دوه جرمن بایولوژیست پروپوز کړی دا جرمن بایولوژیست یو شلایډن بوټنیسټ او د په دیسو دا بوټنیسټ د په 1838 کې چې کوم دی خپل پوینټ د سیل تیوري باره کې پیش کړی دویم چې کوم ساينټیسټ هغه شوان چې کوم دی دا شوان زوالوجیسټ او د سیل تیوري خپل پوینټس په 1839 کې پیش کړی او دا تاسو ډیولپمنٹ کولی کو ډیره بعد پتا سو لیکي مین پوینټس اف سیل main points of the cell theory. تشو د سیل تیوري مین پوینټس کوم دی کومه په اولډ میتھډ لیکو نو بیا مارکس کټ کول لکه ګرانه ده نو موږ به SLO Based سیستم ته راوړو دا پوینټس چې کوم دی موږ دا سیل تیوري ایگزیکټ پوینټس کې ولیکو نو پس په تاسو هیډینګ ورکې اولنی سیل تیوري پوینټ تاسو ولیکئ کمپوزیشن فرست هیډینګ په پراپر ورکې کمپوزیشن کې تاسو ولیکئ چې د سیل تیوري کې پاس پوینټ دی چې are living things are composed of one or more cells. Still to پہلا پوینټ کې چې ټول living things یا به یو سیل نه جوړي یا به ډېر نه جوړي چې کوم د یو نه جوړي هغه ته یونیسیل وایي کوم چې د ډېر نه جوړي هغه ته مالټي سیلولر وایي دویم پوینټ چې کوم دی موږ سره بیسیک یونټ دی دویم پوینټ سری د سیل تیوري دویم پوینټ دی بیسیک یونټ او دی خبره شلایډن شوان وی وایي چې cell is the basic structural and functional unit of all living things. دا د مسله دویم پوینټ دی دغه وایي چې سیل د سټرکچر هم بیسیک یونټ دی د فنکشن هم بیسیک یونټ دی څنګه تاسو ګورئ ما دا مارکر چې کوم دی په دې ګوتو کې نیولې دی نو زما دا ګوتې یو پراپر سټرکچر دی که نه دی زما دا ګوتې له څه نه جوړې دي دا سیل نه جوړې دي زما د ګوتو سټرکچر یونټ څه شي شو سیل شو زه په دې بورډ باندې دا لیکل کوم یو فنکشن دی دا فنکشن زه څه په ذریعه کوم د دې ګوتو په ذریعه کوم دا ګوتې له څه نه جوړې دا سیل نه جوړې نو سیل د سټرکچر هم بیسیک یونټ دی او د فنکشن هم بیسیک یونټ دی تھرڈ پوینټ چې کوم دی د سیل تیوري دی production of new cell cells that is still very important देखिए वही छे new cell arise from free existing cells by cell division چې نوې سیل به د پری ایگزیسټینګ سیل نه موجود کې راځي څنګه دا مثلا یو سیل دی د سیل ګروث کو دی غټ شو او د کې څه شو د کې ډیویژن شو دا سیلز پیدا کړل د دا چې کوم سیل دا د دې موږ څه وایو دې ته موږ وایو بایو کې ډاټر سیلز
نو دا ډاټر سیل زما سره کم سیلز دي دا زما سره نیو سیل دا نیو سیل ته چا نه راغله دا د پیرنټل سیل نه راغله دا پیرنټل سیل زما سره څه شو دا زما سره شو فری ایگزیسټینګ سیل نو نوې سیل به چا نه په وجود کې راځي د پری ایگزیسټینګ سیل نه په وجود کې راځي 4 پوینټ چې کوم دی د سیل تیوري هغه دی میټابولیزم Cell theory 4 point sorry metabolism the yeah metabolic activities the 4 point which are metabolic activities occurs inside cell ټول metabolic activities بچر دکېږي دا په سل کې دن نه کېږي metabolic activities څه څه پته د چې کله موږ synthesis of new molecule کېږي یا breaking of molecules کېږي نو درته وایي metabolic activities یعنی some all chemical reactions پنځم پوینټ چې کوم دی هغه زما سره دی hereditary material پنځم پوینټ دی چې cell contain hereditary material the hereditary material is essentially DNA which transfer characters from parental cell to daughter cell. په سل کې تنه جینیټیک میټیریل یا هیریډیټری میټیریل موږ هغه میټیریل ته وایو چې کوم په ذریعہ کیریکټر چې کوم دي د والدین نه بچو ته ترانسفر کیږي او دا هیریډیټری میټیریل څه شي دی دا ډي ان اے نه په دې ډي ان اے کې سي په دې ډي ان اے کې جینز وي او کیریکټر شو کنټرول کوي دا جینز کنټرول کوي نو کله چې تاسو ته سیل تیوري لاشي تاسو په سیل تیوري په داسې پوینټس کې لیکو ٹھیک ده که داسې پوینټس کې تاسو ولیکئ نو تاسو ته بالکل فل مارکس ملاوي خو نه تاسو په داسې فارم کې ولیکئ نو بیا تاسو ته فل مارکس نشي ملاوي دي دلته به تاسو دا فل سنټنس لیکئ لکه سیل تیوري was developed by two German biologists schlieden about Nestor he presented his points in 1838 او داسې بدام تاسو چې کوم دي ولیکئ په دا ویډیو مو خوښ شوي لایک کړئ سبسکرایب کړئ ولې کمنټس ورکړئ خپل ملګرو سره شیر کړئ چې کورس دغه شانتي کنټینیو سم وساتئ د الله په امان